शिरुने दीचे मुक्ति सेब रात्रिर्षवे ले उगदिस्तिराबिम लात रात्रिर्षवे ले उगदिस्तिराबिम लामणनयम खुपमलो बांधे हिसाबिम रात्रिर्षवे ले उगदिस्तिराबिम लामणनयम खुपमलो बांधे हिसाबिम दा जमाद खामोशे अखिरी हद दे दा जमाद खामोशे अखिरी हद दे दा चिस्ता पोलांदे तातला जवाबिम दा जमाद खामोशे अखिरी हद दे دا چستا پوڑان دی تا تلا جوابیم خپن شیزما زان لی دنیا گئی دا پختو نا خپن شیزما زان لی دنیا گئی دا زب خپل دنیا مسی منوابیم او زب سنگ دا تاریخ پا باب سرگنشم زب چلری دا کلم و دا کتابیم زب سنگ دا تاریخ پا باب سرگنشم زب چلری دا کلم و دا کتابیم بریال پنان سی بو گیلی نلر مستا دا بیروخینا گیلمن د خپل قسمت خان خرابیم گیلې نلرم استاد بیروخینا گیلمن د خپل قسمت خان خرابیم او د دانش کاکا خبره توې واوا د دانش کاکا خبره توې واوا او زغر کیم د مدونه پازابیم زندگی می داسې تیر شو بده لکه زه چې را ویښ شوی د یو خوابیم او زه شیرونه نور دی چې پزل مومن سیب تدا شیرون ڈالے کم چی کمولا دے او کڈم دے محترم دے کمولا دے او کڈم دے محترم دے کرکیب دے کسنم دے محترم دے کمولا دے او کڈم دے محترم دے کرکیب دے کسنم دے محترم دے پاکستان موجودگی احساس سرگنوی پاکستان موجودگی احساس سرگنوی ستا وعدد کا قسم دے محترم دے او دا مذہب تے کدارانو دم رواو رئی دا مذہب تے کدارانو دم رواو رئی چی انسان دے بنیادم دے محترم دے دا مذہب تے کدارانو دم رواو رئی چی انسان دے بنیادم دے محترم دے دا غٹول دا پرمختیارو ہروان دی دا غٹول دا پرمختیارو ہروان دی که کتاب دے که قلم دے محترم دے یو اللہ دے چی وپالر محکم دے یو اللہ دے چی وپالر محکم دے کشر خانا چی وپالر محکم دے محترم دے او که هر سمر جانان گرم دے محترم دے غازی نادان سے که هر سمر جانان گرم دے محترم دے محترم دے محترم دے محترم دے عبید جان دلتا تش اخلاص سوک سکڑی چی دا چا سر درہم دے محترم دے عبید جان دلتا تش اخلاص سوک سکڑی چی دا چا سر درہم دے محترم دے او شیرون دی چی دا خلق زلون دا سکرو پشانوی خیر که دا خلق خلی بدرنگی نوی دا باز خلق نگیلی بسوی دا باز خلق پا مخستر گی نوی او سی شیرون نور دی چی حسی پا خلقو که دا حسد بیماری پرتوا که نظما دا کامیابی پا شا خواری پرتوا غم بمی زیادو اجبار دا شیرچی غم بمی زیادو خو پا شاڑو بانده نو مصر زما پا سر بانده دا کورزی مواری پرتوا او شیرون دی چی دا کانی کرخی دی زما خبری خیر که بزرگ می حسوک نقبلوی دا خپل قسمت غندی زهم خرابیم لکه دا مرگ می حسوک نقبلوی او شیرون دی چی او سو شیرون وی ما با دیر وقت نگوارد ساسو دیر وقت زای کول نگوارم چی نازی دم پری اولس می پکار هم رانگی زما پکت دا جنازه پس یار هم رانگی نشم هم اکڑا و حس گنانگارم شما زما دیزل خان خراب تا قرار هم رانگی عجیب خار و هر سڑی پکی پورخ کاری دا پکی پا ما دا خوار مزدور دا چا کار هم رانگی او زما تا پوست خو یاران راتل خو کل راتل ما چی گختلو نو مرگی پا تلوار هم رانگی زما تا پوست خو یاران راتل خو کل راتل ما چی گختلو نو مرگی پا تلوار هم رانگی زما خاموش احساس دوم را چگی وحلی دا چا پا غوگوی دا کریکو چی وار هم رانگی او خپلو بچولمی دا رزق پا تکل بیدا چی پا کزان خرس کلم دا سی بازار هم رانگی جی اشیرون دی جی پا ما بوشیوی زندگی آت ساتا مکتی سے بختن دا پا ما بوشیوی زندگی آت ساتا زبا کوم خودکشی آت ساتا تا دی دا خپل بیروخی آت ساتا دا بتاو رستو زوروی آت ساتا ما دا سی خلکو لپختو کڑی دا ما با پا خبر کی کنزی آت ساتا
ما داسې خلکو له پښتو کړي د ما به په قبر کې کنزیه ساته یو خبر اخیری یاد ساته بد هیره وخو خو بیخی یاد ساته او قرار ما در نه به وخت وجنی دا غریونی ولی خاموشی یاد ساته یا به د غم لیونی شابت یا به دنیا در تفریدی یاد ساته ډیر زیاته مننه.